بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: والفجر وليال عشر. صدق الله مولانا العلي العظيم. الله رب العزت په دې آیات مبارک کې قسم کړی دی او قسم کوي په سهار سره د هرې ورځې یا په سهار سره د لسو اخري شپو د رمضان المبارک یا په سهار سره د دغه ذوالحجې د میاشتې اولې لشپې په دغو سره الله پاک قسم کوي. او بعضې مفسرین وایي چې د عرفات ورځې په سهار سره الله پاک قسم کړی یا کوي، او بعضې مفسرین وایي چې د اختر په ورځې په سهار سره الله پاک قسم کوي. او ولیال عشر هغه شپې چې لس دي، د دې څخه مراد ډېر مفسرین تفسیر د دې دا کوي چې د دغه د ذوالحجې د میاشتې اولې لس شپې دا ډېرې افضله میاشتې دي، شپې دي، او ډېرې د الله پاک ته قدرمنې او د عزت او د قدر وړ شپې دي چې په دې کې سړی عبادت وکړي، استغفار ووایي، درود شریف ووایي، تلاوت د قرآن کریم وکړي، سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر ووایي، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم، دا استغفار ډېر ووایي، او نفلي لمونځ وکړي یا نفلي روژې ونیسي، او الله پاک ته ډېر محبوب تر دغه لسو ورځو عبادت ډېر محبوب دی الله پاک ته. و حدیث مبارکو څخه معلومیږي چې نبی علیه صلات وسلام مبارک په دې شپو کې ډېر عبادت کاوه. او د ذوالحجې د میاشتې چې دا لس ورځې دي یا هره شپه سړی دوه رکعته لمونځ وکړي، د هغه لمانځه کې د وتر څخه ماخستن لمانځه بعد، د وتر څخه بعد د هر رکعت کې انا اعطیناک الکوثر درې واره ووایي، یا قل هو الله احد درې واره، بیا قل اعوذ برب الفلق درې واره، بیا قل اعوذ برب الناس درې واره. الله پاک جل جلاله بدت زر نیکی ورکې د هر ورشته د هر بیشته چې د پر بدن باندې وي، او د زرو صدقو ثوابونه به الله پاک ودته ورکړي. نو دا څومره اسانه عمل دی چې سړی په دې میاشت کې په دغه اولو شپو کې دغه لمونځ سړی وکړي او کوي چې د زرو صدقو زر واره صدقه وکړي یا د بیشتانو پر اندازه باندې ودته الله پاک نیکۍ ورته نوشته کوي، ورته لیکي. او په دې باندې بعضې علما یا بعضې بزرګان مشایخ کرام په دې شپو کې د ذوالحجې د میاشتې د جمعې په ورځ باندې شپږ رکعته نفل کېږي. په هر رکعت کې د الحمدلله څخه وروسته سورة الاخلاص چې قل ولا ده، قل هو الله احد، د دې نوم سورة الاخلاص دی په قرآن کې. د هر رکعت کې د الحمدلله څخه وروسته 15 واره قل ولا ووایي، شپږ رکعته دا رقم نفل وکړي د جمعې په ورځ. بیا چې سلام یې وګرځاوي، شپږ رکعته پرس په هر رکعت کې د الحمدلله څخه وروسته 15 واره قل ولا یې وویله، شپږ رکعته پرس بیا نو دا درود شریف لس واره ووایي، اللهم صل اللهم بارک. د هغه څخه بعد بیا لا اله الا الله الملک الحق المبین، لا اله الا الله الملك الحق المبين، لا اله الا الله الملك الحق المبين لس واره دا ووایي. الله پاک جل جلاله به په ورځ د قیامت باندې اولین سړی دی په امت کې د پیغمبر علیه السلام چې به جنت ته داخلېږي، یعنې د جنت کې چې کوم خلک کومه ټولۍ الله پاک داخلوي په اولین خلکو کې به دی په هغه صف کې راشي. نو دا څومره لوی زیری دی، څومره لوی عمل دی، او څومره وسا دی چې د جمعې په ورځ لکه دا سبا جمعه چې ده په دې باندې سړی وکړي نو دغه لمونځ یا دغه عبادت. او د عرفات په ورځ باندې بیا 2 رکعته نفل د هر رکعت کې الحمدلله څخه وروسته 100 واره آیت کرسي وویل سي، په دویم رکعت کې د الحمدلله څخه وروسته بیا 100 واره قل والله احد وویل سي. دا به الله پاک د دې لمونځ دومره ثواب ورکړي
چې د دغه لمانځه په برکت باندې په ورځ د قیامت باندې به الله پاک دی هم جنت ته داخل کړي، د ده سره به بیا کسان نور جنت ته ولاړ شي. د لمانځه په برکت باندې به الله پاک ودت د شفاعت اجازه ورکړي، دی به د 80 کسانو شفاعت وکړي. نو که 2 رکعت لمونځ سړی په ولاړې کولی شي، په هر رکعت کې د الحمدلله څه وروسته آیت کرسي شریف 100 واره، دویم رکعت کې د الحمدلله څه وروسته 100 واره قل والله بیا ووایي. د عرفات په ورځ باندې الله پاک په ورځ د قیامت باندې دی هم جنت ته داخل کړي، د ده سره به بیا کسان نور جنت لره داخل کړي. نو دا لمونځ چې دی دا ډېر مهم دی او ډېر فضیلت لري او ډېر ثواب لري. او که بیا چیرې داسې وي سړی دومره توان طاقت نه لري د ویلو یا نه یې زده آیت کرسي، بیا نو په 10 شپه باندې چې د اختر شپه ده 12 رکعت لمونځ سړی وکړي، په هر رکعت کې الحمدلله څه وروسته 15 واره قل والله ووایي. نو 12 رکعت لمونځ نفلي، په هر رکعت کې د الحمدلله څه وروسته 12 واره قل والله ووایي. د 80 کالو د عبادت ثواب الله پاک ورکړي او د ټولو ګناهو څخه به معاف کړي. صغیره ګناه وي چې کبیره ګناه وي به هم الله پاک ور وبخښي چې دی توبه وباسي. نو درود شریف ویل 80 واره په عرفات په شپه باندې یا په ورځ باندې یا د اختر په شپه باندې دا ډېر ثواب لري چې سړی 80 واره درود شریف ووایي. او د جمعې په ورځ چې د سبا جمعه د درود شریف ډېر ووایي او دغه لمونځ وکړي، د سبا د جمعې د ورځې لمونځ او د عرفات د ورځې لمونځ، د اختر د شپې لمونځ، دا باید موږ ته دا ډېرې مهمې ورځې دي او ډېرې افضله شپې دي او ډېرې د ثواب او د قدر شپې دي. د روژې سره وروسته بیا دومره د فضیلت شپې بیا نه دي لکه دغه شپې اولې لس د دغه میاشتې. نو حجاج کرام په حج کې الله پاک په عبادت باندې مکلف کړي دي. دغه نور خلک چې دلې دي، پر کورو دي، نر دي، ښځې دي، ځوان دی، سپین ږیری دی، جوړ دی، ناجوړه دی، ګوډ دی، ړوند دی، هر رقم چې دی د الله پاک عبادت پر لازم وي. نو مزید عبادت مزید ثواب باید سړی لاسته راوړي. دغسې دا شپې ورځې پر سړی تېرې نه شي. موږ تاسې 4 ساعت هر څه د دنیا کوو، مګر دا چې سړی 1 ساعت وخت ورکړي د څومره د 80 کالو ثواب سړي لاس لره راځي. نو 80 کاله خو موږ عمرونه نه دي، نو چې د 80 کالو ثواب الله پاک موږ ته راکوي په دومره لږ عمل. دا د پیغمبر علیه السلام مبارک فضیلت دی، د ده د امت فضیلت دی چې د امت ته الله پاک پر دومره لږ عمل، پر دومره کوچني عمل دومره ډېر ثوابونه ورکوي. نو باید هر ښځه، نر، هر ځوان، سپین ږیری د دې عبادت څخه ځان محروم نه کړي، دعاوې وکړي، خپل حاجتونه وغواړي، مشکلات وغواړي، د الله پاک څخه شفا وغواړي، د مرضو نیک اولاد وغواړي. څوک نکاح نه لري، نکاح دې طلب دې وکړي، د خدای څخه دعا دې وغواړي، نر وي ښځه وي، اتفاق او اتحاد لپاره، د برکت لپاره، د رزق لپاره، د ټولو مهماتو لپاره، مشکلاتو لپاره دغه لمونځ یا دغه لمونځونه که د جمعې د ورځې دی، د سبا او که د عرفات ورځې دی او که د اختر د شپې دی، دا ټول مشکلات الله پاک موږ ته انشاءالله په دې مانځه په برکت او د دې ذکر او د دې درود شریف او د دې کلماتو په برکت باندې الله پاک را حلوي. یقین به سړی لري، امید به سړی کوي، د الله پاک د درباره څخه به سړی امید نه قطع کوي، ځکه چې الله رب العزت ډېر لوی ذات دی، هېڅ شي کمي نشته د الله سره. موږ ناقص یو، زموږ وجود او زموږ عمل او زموږ کړنه، زموږ هر څه چې دي دا فاني دي، نیست کېږي، مګر د الله ذات باقي ذات دی، د هغه سره د هېڅ شي کمي نشته. نو باید مسلمان هر وخت په خپل رب ته متوجه په هر حال کې، بیا په داسې شپو ورځو کې، په داسې حالاتو کې چې نن سبا د فتنو زمانه ده، د فتنو دور دی، په هر کور کې هر قسم مشکلات شته. نو دا ما سواله لمانځه، ما سواله دعا او ما سواله اذکار او ما سواله د نیکو اعمالو، دا به بل شي نه ده پکېږي، نه څوک ته به کولی شي او نه سړی ځینې خلاصېدلی شي چې د الله پاک نصرت نه وي. د الله نصرت چې راځي هغه په عجز راځي، په دعا راځي، په استغفار راځي او په غوښتنه راځي او خپل ځان ملامتول و الله پاک ته توبه ایستل، پښیماني کول، په دې باندې الله موږ څخه راضي کېږي. الله تعالی دې ټولو مؤمنانو سره راضي شي، الله تعالی دې ټولو مؤمنانو عملونه قبول کړي، الله پاک دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق هر وخت راکړي، الله دې قبول عمل را نصیب کړي. د قبول عمل خاص ډېر کوي چې یا رب ته زموږ عمل قبول کړي. اوس موږ قبول کوو، د قبول فکر یې زموږ سره نه وي، مهم شی دا دی په عبادت کې چې قبول شي، چې الله پاک یې زموږ څخه قبول کړي.
الله پاک د ټول مؤمنانو عملونه قبول کړي. واخر دعوانا الحمد